السلام علیکم. خبر خور ګرځي چې ایران اټم بم ډزولې دی، د اټم بم ټیسټ کړی دی، اټم بم جوړ کړی دی. اوس کته افیشل سورسز وګوري کنه نو الته کې داسې څه قسمه اعلان نشته دی، نه افیشل یوغي اعلان کړی دی. ایران افیشل اعلان نه دی کړی چې موږ اټم بم جوړ کړی دی او ټیسټ هم کوم ډزو، خو بیا هم خبر خور ګرځي. اوس دا خبر د کم جنرالي تا ته پته شته؟ ګوره د هغې نه مخکې واوره، اوس په امریکا کې نه دوه موقفه جوړ دي. د ایران چې کوم اټیک کړی و کنه په اسرائیل باندې، د 200 میزایل یې پکې ورشتي نو اسرائیل وی چې زه به د دې جواب ورکوم، مضبوط جواب به ورکوم. ایران به د دې هیوي قیمت ادا کوي. اسرائیل قارو خلک اوس هم پته مدي چې هغه به هغه جواب کله ورکوي. اوس د اسرائیل به د ایران له جواب څنګه ورکوي، نو په دې کې دوه خبرې جوړې دي. دوه خبرې تاسو سره ما دوانه کلیر کړې وي چې یو خو اسرائیل څه دا اپشن دی چې نیوکلیر پاور پلانټس د ایران نه دي. نیوکلیر پاور پلانټس مطلب هغه ځای په کوم ځای کې چې یورینیم انریچمنٹ کیږي. یورینیم انریچمنٹ کیږي مطلب دا چې په کوم ځای کې د اټم بم جوړېدو تیاری کیږي. اټم بم چې په کوم ځای کې جوړېږي هغه پلانټ. نو یو خو اسرائیل څه دا اپشن دی چې هغه ولي چې ایران اړول اټم بم جوړ نه کیږي، کوم ځای پورې پروسس رسولې چې هغه ټول تس نس شي. یو د اسرائیل سره دا اپشن دی چې د ایران د تیلو ذخایر ولي. نو اوس په دې دوه ځایونو کې په یو ځای باندې د حمله کولی شي، په دې دوه باندې تاسو سما کلاس اغسته او تاسو مې په پوهه کړی وای. اوس دلته کې دوه موقف جوړ شو، یو د ډونالد ټرمپ، یو د جو بایدن. جو بایدن برابر هغه انکر له انټرویو ورکي، هغه ته تاسو کې جو بایدن وته وي ک فرض ک اسرائیل د ایران نیوکلیر پاور پلانټ ولي نو مونږه په سپورټ کې نه یو ولر. دا جو بایدن وای ښا مطلب دی وته وي چې دا نیوکلیر پاور پلانټ اشتل نه دي، دا نه دي په کار د ایران، ځکه چې د ایران به واپس جواب ډیر زیات سخت جواب یې غټ جنگ دا غزې نه راودرېدلی شي. لہذا د دې څه الټرنیټیو قتل پکار دي. داسې وي چې اسرائیل له پکار دي چې اسرائیل باندې حمله کړې ده، اسرائیل پوره حق دی چې جواب ورکړي. موږ اوس ولاړ یو، موږ دغه په ډیفنس کې ولاړ یو. لہذا اسرائیل له پکار دي چې د ایران کم د تیلو ذخایر دي چې هغه وولي. نیوکلیر پاور پلانټ اشتل هغه ځایونه اشتل چې کوم خطرناک دي، از خود خطرناک دي، ریډیو اکټیو ایلیمنټس پکې پراته دي، نیوکلیر ویپنز پکې جوړېږي، هغه ته وولي دماغي خطرناک په هغه ځای کې وشي او بیا د ایران جواب هم درکوي. مطلب دغلته کې به حالت ډیر زیات خراب شي. لہذا موږ له په طریقه باندې تلل پکار دی. او طریقه دا ده چې هغه د تیلو ذخایر ولي، که نیوکلیر پاور پلانټ ولي نو موږ اوس بیا په سپورټ کې نه یو ولال. دا جو بایدن وینا ده. اوس ډونالد ټرمپ سره خبره د بیان ورکړی هغه بل اوس د ډایرک وي مړی اسرائیل له پکار دی چې رسا د نیوکلیر پاور پلانټ ولي د نیوکلیر پاور پلانټ په اشتلو په حق کې ګوره د سی پاپولیست ټایپ دی. دا ډونالد ټرمپ نه هغه زنده‌باد مرده‌باد والے نه، خلک چې په جوش کې راولي، ځینې سیاستدانان نه کنه خلک په جوش کې راولي، نو ځینې جذباتي خلک بیا دغه سره ودرېږي چې قسم ټاټه خبرې کوي. جذباتي خلک ځان طرف ته راړول دام یو د ځینې پالیټیشنز فني دوی صرف پاغه باندې وټلي. نو دا اق پاپولیست ټایپ لیډر دی ډونالد ټرمپ. بل د يهوديانو وټه مغسل غواړي، په دې وجه باندې کله وایي چې اسرائیل غټول غواړي، دا وړو کې دی او مطلب د يهوديانو چې څونه طرف کولی شو کومه طرف دی کوي. نو دوی وی چې مړې دا خو ګور اسرائیل په کار دي چې رسا د ایران د نیوکلیر پاور پلانټ ولي. ګورو مخکې چې څه کېږي خو په کار ولا دغه دي. او جو بایدن چې دا ډېر زیات ډیفنسیو کېږي، دونه ډیفنسیو کېدل نه دي په کار، مطلب چې دا ډېر زیات یېرېږي، دونه یېرېدل نه دي په کار. دا د ده وینا وه. ټیک شو. اوس ګوره دا دوه موقفه جوړ شو. حکومت خو د دوی دی د جو بایدن دی الیکشن شوی نه دی، په نومبر کې کېږي. اوس جو بایدن ولې دونه ډیفنسیو کېږي؟ جو بایدن د پته ده که فرض که موږ د نیوکلیر پاور پلانټ ولو هغه نقصان خو به ځان له کافي نقصان وشي. بیا که هغه نیوکلیر پاور پلانټ دی ولويشتو چې هغه په دومره خواري کړې ده د اټم بم جوړولو چې هغه د سره غیر اپشن دی په دغه ځای کې پاور بیلانس راوستلو دپاره دی به ډېر زیات غوسه شي. دی به وایي چې زه نه یم نو اړوله دی پکې څوک نه دی به غټ جنګ چیړي او په دغه ځای کې بیا خطرناک جنګ راودرېږي. اوس که فرض که جنګ راودرېدو او د ایران سره پکې اټم بم راوختې د په رښتیا اټم بم جوړ کړی نو بیا خو به دا کوپړی اسرائیل ولي په دغه ځای کې بیا اټمي جنګ راودرېږي، بیا خو مسله جوړه ده. اوس دا شک د دوی په زړه کې څنګه راغی چې ایران کې د شي چې اټم بم جوړ کړي؟ نو دا داسې کار وشو چې د 5 اکتوبر خبره ده. د 5 اکتوبر په 5 اکتوبر باندې پوکم په 10 بجې باندې رااله یو زلزله، پوکم د شپې پوکم 10 بجې نه پوکم 11 بجې سوري 10:45 پوکم 11 بجې د شپې زلزله رااله په اردن یونیورسيټي کې چې هغه په سمنان پروینس کې راځي صوبه کې په ایران کې دننه د دې زلزلې شدت 4.5 ریکټر سکیل او دا زلزله په دغه ځای کې وروسته خوره شو او وروسته په اسرائیل په دې علاقه کې راغلی وه. اوس دا زلزله چې کله جیولوجیکل سروې والو وکتل نو د دې سنټر په ځمکه کې 10 کیلومتره په دغه علاقه کې 10 کیلومتره دننه د هغې نه خبر خور شو چې دا زلزله عامه زلزله نه ده، دا نیچرل قدرتي زلزله نه ده، دا دوی اټم بم ډزولې د هغې دا ځمکه لقولې ده، دا هغې زلزله راوستې ده.
ګوره اټمبم چې وډزېږي که نه نیوکلیر هتیار دی یار دا د ځمکه لړقۍ راړقۍ سمه خټیټه زلزله په هغه علاقه کې راولي لکه مثال کې طور پر پاکستان چې په بلوچستان کې په چاغي ډسټرکټ کې دا ټیسټ کو په سن 98 کې په مې کې نو هغه ویډیو سم پرته تو ګوره څنګه سوشي لړقۍ کې علاقه ټول لړقۍ د قشن کې انډیا کړی دي کار چا کړی دي داسې قسمه زلزله غراولي نو دا خلکو وی چې ګوره دا عامه زلزله نه ده دا 10 کیلومتره چې دنه په دې کوم علاقه کې شوی ده کنه دغه علاقې نه چې لږ مزل دی خو کې په دغه ځای کې د ایران نیوکلیر پاور پلانټ دی دا دوی د دغه ځای نه اټم بم وړی دی او په ځمکه کې 10 کیلومتره دننه ډزولی دی نو موږ ته داسې ښکاري چې دا 10 کیلومتره دننه دغه علاقه لړقېدلې ده او زلزله راغلې دا زلزله نه دا اټم بم په دغه ځای کې دوی ډزولی ټیسټ یې کړی لهذا د دوی سره اټم بم شته نو دا یوه یره پیدا شوه هغوی افیشلی اعلان نه دی کړی ایران نه دی هغه افیشلی اعلان نه دی کړی اناونس کړي نه دي خو یره خو پیدا شو نو اوس ګوره جو بایډن امریکن څنګه دا سوچ کوي که فرض که موږ د تیلو د ذخایر په ځای نیوکلیر پاور پلانټ ټول یو سړی شو غوسه کټیم ولو غوسه شو جنگ شروع شو او اټم بم جوړ کړو فرض که پټ پټ او راويستو او د اسرائیل د کوپې یې پیوشته خو اټمي جنگ براودريږي په دغه ځای کې بیا پیغام ولي جواب ورکړي نو اټمي جنگ په دنیا کې راودري دا غوټه مسله ده نو هغه په دې طریقه باندې محتاط روان دي اوس جو بایډن ته دام پته ده امریکا ته دا پته ده چې ایران به جواب واپس ورکړي ایران ودرېدو والي نه دی یو هغه تنگ شوی دی چې تنگ شي نو په جنگ شي ما پیغام ورس په دې باندې لیکچر کړو د غیر چاپیره ایران هغه ته پته چې سب موږ په پابندیان لګولي سوال کله ام بي سي ولا د پراکسي سره زمونږ جنگ شروع دی نو مطلب خو کافي تنگ کړی دی ټیک شو نو هغه وی چې زه خو به جواب در کوم او بل د هغې د پاسه داسې کار شوی چې هغه بله ورځ آیت الله خامنه خطبه کړې ده جمعې په ورځ دی خو ورته وګوره دا سپریم لیډر دی د ایران نو یو خو سره دا دی ټوپک سره دی سره د ټوپک خطبه کړې ده دا یې ورته شو کړي دي چې یاره داسې کار دی چې اوس باقي موږ ودرېدلو والي نه یو چې موږ پکې نه یو تاسو دې پکې نه یې بل په خطبه کې د ویلي دي باقاعده اسرائیل ته ویلي دي که تا غږ وکړو نو موږ ودرېدو والي نه یو موږ واپس جواب درکو او د ایران نه دا خبر هم راغلی او څو ورځې مخکې چې ایران اسرائیل ته وي چې تاسو جازونه راپاسوئ او په موږ باندې دلته بمباري وکړئ که نه واپس چې ستاسو جاز دي پکې به ګنټه لګي په 11 منټه کې به درپسې موږ میزایلز در رسولي هایپرسونیک میزایلز مطلب موږ ودرېدلو والي نه یو کو تاسو واپس حمله وکړئ موږ به در باندې واپس حمله کوو او موږ حمله په دې وجه کړې وه چې تاسو د حزب الله چیف د حزب الله مختلف کمانډرز ویشتل حوثیز تاسو ټارګېټ کوئ نو په سیریا کې دغه شان کې تاسو ټارګېټ کلین کوئ نو موږ پرېښودلو والي نه یو نو اوس د دې خبرې نه پته لګي چې یاره دوی دي ښه کافي غوسه واپس حمله خو به دوی کوي نو که واپس حمله کوي او د دوی سره یې ټمبم نو بیا خو مسله ده نو په دې وجه باندې هغوی محتاط روان دي چې جو بایډن ورته وایي چې ته داسې کار وکړه د ایران د دې تیلو په ذخایر باندې حمله وکړه په دې نیوکلیر پاور پلانټ مه کوه او ډونالډ ټرمپ خو پاپولیست دی خو لګیا دی ایشتل کې خو ورته وایي مړه وله نیوکلیر پاور پلانټ ولې وروسته به ورسره ګورو اوس د دې نه علاوه یوه خبره بل هم ده یوازې ایران نه که فرض که د ایران سره جګړه شوله د اسرائیل ښه مضبوطه او ایران په بیلات کې رالی صحیح شو د ایران وزر ښکته رالی او د اسرائیل وزر دروند شو نو منځ له به روس خامخا راځي کېدای شي چاینا هم راشي ځکه رشیا نه دی روس د هغه ډېر مضبوط الای دی د ایران او روس به چرته هم نه غواړي چې ایران دی په دغه ځای کې دا گیم وبیلي دا جنګ دی وبیلي که ایران جنګ وبیلو د دې مطلب دا چې یو قسم له ماته شکست وشو ته دې خوا ما ته وګوره زه تا ته خبره کوم دی ایران نه دی دی ایران د اسرائیل د رشیا د روس د یوکرین خلاف خو کافي سپورټ کړی دی د یوکرین خلاف چې څومره شهید ډرونز دي دا ټول ایران ورکوي رشیا له کوم چې ارزانې میزایل جوړیږي روس هغه ګرانې میزایل په یوکرین باندې په غټ تعداد کې نه خرابول غواړي نو ارزان میزایل چې په کار دي هغه ول تیار د ایران ورکوي داسې مختلف قسمه شیلز ول ورکوي نو ایران د یوکرین خلاف چې ټول یورپی ممالک د روس خلاف ولاړ د ایران د روس سره ولاړ نو روس هم د ایران مدد کوي نو اوس ته دې خو وګوره که نه په دې سیریا کې نه دی په دې شام کې شام نه دی سیریا په دې کې بل ورځ اسرائیل یو ایر سټرایک وکړو د بره نه نو په سیریا کې په شام کې د روس ایر بیز دی او دغه هغه خوا یې ایشتلې ده اوس پته چې د روس د ایر بیز په شام کې د اسرائیل اټیک په هغې باندې ولي رسا په ایر بیز نه دی کړی د هغې سره خوا کې اسلحه پرته وه په هغې ویر هاوس په هغې اسلحه باندې یې کړی دی اوس هغه اسلحه د چا وه ګوره دا رشیا نه دی رشیا دا د سیریا ته د ایربیز راوړی د دې لپاره دی چې په دې سیریا باندې براک اوباما حمله کوله او سیریا روس ته وي که ته موږ د دوی نه بچ کړې زه تا دلته کې ځای در کوم ایربیز کولاو که نو روس وي ما ته خو دلته ایربیز میلاویږي دا خو سمه دمه خبره ده صحیح ده زه د امریکې نه دې بچ کوم د دغه نیکه دم درته څه نشي ویلی راکړه ماله دغلته ځای نو سیریا هغه له ځای ورکړو نو ایربیز هغه دلته راوړو اوس په دغه ایربیز کې خوا کې د هتیارو ګودامونه جوړ شوي دي چې به یې کې هتیار جمعي
او په دغه هتیارو کې هتیار پراته د چا خبرې د ایران د دې مطلب دا دی چې ایران په سیریا کې په شام کې چې په کمزې کې هتیار دي کنه نو الته کې ولزه رشیا روس ورکي سره د سیریا د حکومت زینه ول جوړ کړی دي مدد ولکې چې او په دغه کې تاسو له راوړو دغه ځای بیا حزب الله کوم مدد کې او کوړاریک په اسرائیل اٹیک کې په هر طریقه باندې کې نو هغه اسرائیل له په هغه ځای باندې حمله وکړه او هغه چې کوم د اسلحه ګودامونه او هغه ولوشتل نو دینم ته پته لګی چې روس نه دی روسو دا د ایران څخه کافي په سپورټ کې دی او ایران د روس په سپورټ کې دی نو دوی نه غواړي چې په دې کې یو کس شکست وشي د یو بل څه ودرېږي نو د ایران سره بیا روس ودرېږي نو امریکای ته دا پته ده که روس د ایران سره مضبوط ودرېدو چې دې دغه ونه بیلی دا اسرائیل چې کوم حمله کوي کنه واپس په جواب کې په دې کې زما سره زما ځینې مرګري نه ودرېږي د امریکای وینا د څنګه ګوره امریکای ته پته ده چې کله د ایران اٹیک وکړو کنه په اسرائیل باندې نو په دې باندې چې دنیا څومره لیډرز دي نو هغه خپل پوینټ اف ویو ورکړ چې ګوره دا ایران خونه کړو ډېر بد کاری کړی دی صحیح کار نه دی کړی نو اوس په دې کې چې کوم یو کې دی او کوم فرانس دی یو کې او فرانس دا اخبار هم د فرانس دی خو ته وګوره فرانس صحیح شو دوی دا سټیټمنټ په داسې انداز کې ورکو چې که فرض کړه د اسرائیل چې داغه مطلب دا راتلو که فرض کړه د اسرائیل واپس په ایران باندې حمله کوي کنه نو موږ وسنه ودرېږو ځکه چې په دغه کې خدای جنگ وس خرا ودرېږي موږ په کې سره راکاږي منځله بیا رشیا راځي نو بیا به زمونږ خیر نه نو چې زمونږ خیر نه نو داغه نه خبره ده چې ډي اسکلیشن وشي اړول جنگ ونه شي نو فرانس او یو کې سټیټمنټ په دې انداز کې چې اول خو ایران خبراټو چې ایران له نو په کار چې دا حمله کړي خو کړي دا اوس اسرائیل نه دی په کار چې واپس حمله وکړي اسرائیل نه دی په کار چې واپس حمله وکړي الټه خو په فرانس په یو ځای کې دا ویلي چې په اسرائیل باندې د اسلحو پابندي ولګول شي دله د اسلحه نو ورکړل کېږي ځکه چې د واپس اٹیک کوي په ایران باندې او دغه کې په نورو ځینو باندې دا جنگ خوريږي نو امریکا وی که فرض کا د دوی د سټیټمنټ داسې دی چې دا غي نه ښکاری دي څه شو ضروری نه چې دغه وشي ښکاری داسې چې کېدای شي مونږ د اسرائیل مدد کوو خو مضبوط جاو نیوکلیر پاور پلانټ سمولوله نو کېدای شي دوی زموږ سونه درېږي نو چې دوی را سونه درېږي نو د اسرائیل یوازې به مدد کوم په یوازې باندې په پیسو په غټ جنگ کې مدد کول دا دوه آسان کار خو نه دی اول ته به روس بیا د ایران سره ولاړی چاینا به د ایران سره ولاړی نارت کوریا به د ایران سره ولاړی بیا خو مسله ده دغه ته کې اوس د په محتاط انداز کې روان دي او د پاسنه په د ایران د اټم بم خبر خورګرځي یو خبر خو ګرځي نو دغه په کې د یو یاره د هغه د وجه نه د محتاط روان دي سیف پلی کوي اوس اسرائیل ګوره اسرائیل به واپس جواب ورکوي نو د دې خو 99% چانس دی یا 98 یا 90% چانس وته وایا خو چانس خو کافي هاي چانس دی چې اسرائیل به خامخا ایران له جواب ورکوي ځکه چې ګوره دا کم اٹیک چې د ایران په اسرائیل باندې کړه وکنه نو یو خبره خدا دا کم خلک چې دا خبره کوي چې ایران د میزایل ټول په هوا کې ډسمس شو دا د اوی نیوز والا وي دا د اسرائیل نیوز والا او انګلیش نیوز والا وي اوی دا شو کول غواړي چې زمونږ ډیفنس سیستم دوه سترنګ دي چې موږ ته نقصان نه دراسول نقصان ورسول دی چې نقصان ورسول په دې وجه د اسرائیل قارم د تماتو وایا چې تا یو سړی گزار درکې او ته خطا شي ونه لګي ته واپس پاګه گزار کې تو واپس گزاره لکه چې ته ولګي نو اسرائیل لګیدل دي او دا غیر څنګه شو خبري کله چې د سټلایټ نه ایمیجز وکتل شو د سټلایټ نه چې ایمیجز وکتل شو نو دی خو ګره دا یو ایر بیس دی ته ویل کېږي نیواتم ایر بیس دا په اسرائیل کې دی په دې کې خبرې کم جازونه ولاړي F-35 دا لیټیسټ سټیل فایټر جټس نه د امریکانز چې جوړي دا د ایر بیس د نیواتم ایر بیس نو دی خو تو ګره دغه د سټلایټ د تصویرانو نه پته ولګي چې خو مضبوطی په دې ځای کې میزایل لګیدل په دې ځای کې دا بیز ولیشته دي شو په دې ځای کې دا کنده کړي د مضبوطه په دې ځای کې کنده کړي دا د مختلف ځینې په کې ځینې نورم دي راځتل پکې غواړي نو مضبوطی کنده کړي په دې وجه باندې ایران په ورځویم چې زمونږ کافي میزایلز په خپل ټارګټونو باندې لګیدل دي مس شوی نه دي دا دوی دروغ وایي چې مس شوی دي نو اوس چې د لګیدل دي او د نقصان ولا کړی دی نو اسرائیل خو بغلې پاتې نشي غوسه خو په هغه کې مرا لکنه غوسه پکې کافی لا په دې وجه وایي چې زب جواب ورکوم پرې دمه نه نو اوس هغه جواب بسنګ ورکې به مخکې کتل کېږي او دا غي سره په اسرائیل کې یو غوسه دام ده چې هغه بل ورځ د هغه نتنیاهو نه دا هغه مشر پرایم منسٹر دجال هغه لګیو چې موږ په وو فرنټ باندې جنگیږو هغه فرانس پریزیدنت ایمانوئل میکرون ته یو پیغام لګل چې تعالی شرم پکاره چې په موږ باندې ولې د اسلحه پابندیان لګي موږ د اسلحه پکاره موږ په وو فرنټ جنگیږو حوثیانو سره جنگیږو د حزب الله سره جنگیږو د حماس سره جنگیږو په سیریا کې جنگ کوو د ایران سره جنگ کوو دا خبرې کولې نو هغه ګور په ایران په اسرائیل کې فرستریشن پروت دی او خبرې د پاسه پیدا سونه پیسه هغه دا چې دا حمله په لومبیزل په اسرائیل باندې شوی و 13 کال په 7 اکتوبر 13 کال په 1 اکتوبر باندې حمله حماس کړې وکنه نن بیا 1 اکتوبر دی
نن 9 اکتوبر دی او د نن درې څلور ورځې مخکې حماس والو ویلي چې په 9 اکتوبر به موږ واپس اقشن حمله کوو. یو کال دوی موږ وډبولو، د دوی دا مطلب دی چې موږ به ویریږو، موږ یریږو، موږ به په 9 اکتوبر باندې واپس حمله کوو. 3 ورځې مخکې هغوی دا وینا کړې وه. نن 9 اکتوبر دی، دا زه چې اوس د لیکچر در کوم که نه، د دې ټایم نه لږ ساعت مخکې خبر راغی چې هغوی حمله وکړله. نو واپس چې کوم القسام بریګیډ دی د حماس، هغوی ښه مضبوطې راکټې د حماس والا القسام بریګیډ، هغوی ښه مضبوطې راکټې په اسرائیل باندې ورولې فکس یو کال بعد په حق تاریخ په 9 اکتوبر باندې یو دا پیغام ورکړو چې موږ وروسته کېدو والي نه یو او نه وروسته شوي یو او نه یېرېدلي یو، جګړه به کوو، جنګ به کوو او دا خونه به دې ورانو، خیر دې نشته. نو هغې سم اسرائیل فرسټریټډ خدای چې یاره د سره دا راکټ راځي د کوم ځای نه راځي، خدای ایران مدد کوي او اخوا د حزب الله مدد کوي، اخوا د حوثیزم مدد کوي. نو اسرائیل غصه دی، هغه ودرېدل والا نه دی، هغه وایي چې زه به جواب ورکوم، خو اوس به دا جواب په کوم انداز کې څنګه ورکوي او کله به ورکوي، دا یې که جواب ورکړو نو د هغې نه بعد بیا پته ولګي او د هغې نه بعد به بیا کلاس هم والو. خو د هغې نه مخکې را سره تاسو هسې خپل رای شیر کړئ، په کمنټ سیکشن کې د خپل رای اظهار وکړئ چې تاسو ته څنګه ښکاري چې اسرائیل جواب ورکولی شي که نه شي. که جواب ورکوي نو په کوم انداز کې به ورکوي، څه به ولې ولي څه به ولې نه ولي. د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.